دویم کمپلیکیشن چې دی هغه اوسموټیک ډیمیج دی. څنګه اوسموټیک ډیمیج د نیوروپیتي سبب ګرځي او د کیټاراکټ سبب ګرځي. اوس په ډایبټیک پیشنټ کې یا د ډایبټیز په ناروغ کې یا د شکرې په ناروغ کې کوم څه وګورو دغه زیات ګلوکوز چې دلته موږ ویلي وو چې د په وینه کې موجود وي، دغه زیات ګلوکوز چې شي اگزرټوي یا چې شي رامنځته کوي اوسموټیک پریشر. اوسموټیک پریشر چې په عامه اصطلاح باندې هغه فشار دی چې په دې کې بیا ګلوکوز ځان ته اوبه راکشوي، چې ځان ته اوبه راکش کې دوه کمپلیکیشنز د ځان سره لري چې یو نیوروپیتي ده بل کیټاراکټ دی. نیوروپیتي تاسو ته معلومه ده چې په دې کې اټونومیک نیوروپیتي ده. په دې کې تاسو ګورئ چې په ډایبټیک کسانو کې تاسو چې شي لري ډایریا لري، د دې ترڅنګ په دې کې تاسو ګیسټرو اسوفیجل ریفلیکس ډیزیز لري. صحیح سو دا ناروغي او د ترڅنګ ډایبټیک ګیسټروپیریسز لري. دا ټول ناروغي د اوسموټیک ډیمیج لکبل تاسو ویني دا میکانیزم دی. او بل چې کیټاراکټ دی دا ډیر انټرېسټینګ یا دلچسپ میکانیزم لري. دلچسپ په دې معنی سره چې کیټاراکټ یو حالت دی چې په هغه کې په ناروغ کې د لینس د سترګې په لینس په برخه کې اوپسیفیکیشن یا سپینوالی رامنځته کیږي چې هغه لکبل بیا د ناروغ ویژن ډیمیج کیږي. اوس د کیټاراکټ میکانیزم موږ پیدا کوو. ولې په یو ډایبټیک پیشنټ کې د شکرې په ناروغ کې کیټاراکټ رامنځته کیږي؟ په دې کې موږ ګورو چې تاسو په دغه ناروغ کې چې لري په زیات اندازه سره ګلوکوز لري. دا ګلوکوز باید په څه شي تبدیل شي؟ تاسو یو پاتوی لري چې هغه ته وایي پولیول پاتوی. په پولیول پاتوی کې په بایوکیمستري کې تاسو وګورئ ګلوکوز باید په څه شي تبدیل شي؟ په سوربیټول باندې. صحیح، سوربیټول باید په څه شي باندې تبدیل شي؟ په فرکټوز باندې. صحیح. اوس نو چې ګلوکوز باید په سوربیټول، سوربیټول باید په فرکټوز باندې تبدیل شي. دا په نورمال شخص کې ډېر په اسانۍ سره صورت نیسي. په دې کې انزایم خپله وظیفه سرته رسوي. خو که د یو چا په وینه کې په زیات اندازه سره ګلوکوز د ډېر وخت لپاره پاتې شي لکه په ډایبټیک ناروغانو کې، نو دغه ګلوکوز به ډېر په زیات اندازه سره په څه شي تبدیل شي؟ سوربیټول. دا سوربیټول بیا نور په فرکټوز باندې نه بدلیږي ځکه چې انزایم نور کار نشي کولی. د بلې خوا څخه د ګلوکوز تولید یا پروډکشن ډېر دی. نو دا سوربیټول بیا څه شي کېږي؟ دا په سترګه کې په د لینس په برخه کې څه شي کوي؟ هلته اوسموټیک پریشر تولیدوي. دا اوسموټیک پریشر د دې سبب ګرځي چې ځان ته څه شي کش کړي؟ مایعات H2O اوبه کش کړي. دغه اوبه چې دا خپله څه شي رامنځته کوي؟ کیټاراکټ رامنځته کوي. د کیټاراکټ میکانیزم باندې اوس تاسو پوه شواست چې باید په نورمال شخص کې ګلوکوز په سوربیټول، سوربیټول په فرکټوز تبدیل شي. خو په ډایبټیک پیشنټ کې چون د ګلوکوز اندازه زیاته ده نو ګلوکوز په سوربیټول باندې په زیات اندازه سره تبدیلیږي. همدغه سوربیټول په سترګې کې د لینس په برخه کې اوسموټیک پریشر تولیدوي او له کبله یې د کیټاراکټ سبب ګرځي. سو دا زموږ سره چې شو کمپلیکیشن برخه شوه. دریم موږ اوس ډایګنوزیس ته راځو. تاسو چې د ډایبټیز میلیټس ډایګنوزیس جوړوئ نو تاسو سره څو پیرامیټرونه دي یا څو تشخیصیه معاینات دي چې په هغو کې اول RBS دی، دویم FBS دی او د دې ترڅنګ دریم چې شي دی HbA1c. صحیح. نن به تاسو پوه شئ چې HbA1c په حقیقت کې د کومې خوا څخه موږ ته په لاس راځي. صحیح. نو موږ به راسو د RBS اندازه لري. ته د ټیسټ ورته وکړې، RBS ورته وکړې او د رینډم بلډ شوګر د 200 څخه زیات وي، more than 200 we say 200 یا دغه څخه زیات وي، نو موږ وایو چې دا شخص چې لري ډایبټیز لري، ډایبټیز میلیټس لري. FBS چې بیا موږ هغه چاته کوو چې 8 ساعته د خوراک نه کړی، 8 ساعته خوراک نه کړی، ته معاینات ورته وکړې، ټیسټ ورته وکړې او د فاسټینګ بلډ شوګر چې هغه د 126 یا دغه څخه زیات وي. صحیح. 126 یا دغه څخه زیات وي، دا شخص دا چې لري ډایبټیز لري. یو ډېر ښه ډایګنوسټیک ټول دی زموږ سره فاسټینګ بلډ شوګر. بل چې دی HbA1c. ګورئ ډاکټر صاحب HbA1c باندې تاسو پوه اوسئ چې دا هغه معاینات دي چې زموږ په ټولنه کې اشخاص د څو میاشتو معاینات ورته وایي دې ته د 3 میاشتو معاینات 3 months ولا چې کوم ټیسټ دی دې ته وایي. ولې ورته وایي؟ ځکه چې تاسو په دې پوه یاست چې عموما ستاسو RBC یا ریډ بلډ سیلز
د 3 میاشتې څخه نیولې تر 4 میاشتو وروسته ټول ریپلیس کیږي، ټرن اوور یې رامنځته کیږي نه، اربیسیان ریسایکل کیږي. نو 3 میاشتې وروسته موږ دا ټیسټ ورته کوو. اوس دا HbA1c څه معنا لري؟ دا معنا لري چې وخت چې ګلوکوز راسي د HB سره وصل سي سیسو په نان انزایمټیک ډول سره، دا موږ ته چې په لاس سره کوي HbA1c چې موږ څنګه دا میجر کوو یا څنګه دا ګورو په وینه کې د پرسنټیج په شکل سره وینو. صحیح. نو ګلوکوز چې د HB سره په نان انزایمټیک شکل سره یو ځای سي دا موږ د پرسنټیج په شکل سره ګورو HbA1c. په یاد ولرئ دا یو ښه ډایګنوستیک پارامتر نه دی، البته دا د ټریټمنټ ریسپانس لپاره. صحیح دی. موږ ګورو که یو شخص تر ډایبټیک ټریټمنټ لاندې دی نو موږ د دا شخص HbA1c د دې لپاره ګورو چې آیا ټریټمنټ ریسپانس ورکړی دی، آیا دا شخص خپل ډایبټیک ډرګز په وخت سره اخلي، او همدارنګه د کمپلیکیشنز لپاره ګورو چې یو شخص کې کمپلیکیشن رامنځته کېږي نه رامنځته کېږي. HbA1c باندې موږ ډیپینډ کوو. صحیح دی. نو HbA1c تاسې د ډایګنوزیس لپاره تر ډېر حده مه کاروئ. HbA1c د ټریټمنټ ریسپانس او د پروګنوزیس لپاره موږ باید کار کوو، همدغه په تشخیص کې شامل دي. اوس به موږ راسو میټابولیزم، څلورمه برخه د چې شته میټابولیزم. اوس تاسې وګورئ هغه شخص چې ډایبټیک ناروغ وي د لیپیډ به لایز کېږي یا شحم به چش کېږي لایز به سي. دا ولې؟ په دا خاطر ګورئ ډاکټر صاحبان هر وخت په یاد ولرئ چې هغه شخص چې ډایبټیک پیشنټ دی د په وینه کې به د کوم هورمون سویه ډېره لوړه وي؟ ګلوکاګون. دا ولې؟ ځکه چې انسولین نشته. نو چې انسولین نشته دا د بیلنس په شکل سره کار کوي. اوس چې انسولین نشته په وینه کې د ګلوکوز د ګلوکاګون اندازه به چی شي لوړه سي یا د ګلوکاګون تاثیرات به ډېر لوړ سي. نو دلته تاسې وګورئ ګلوکاګون به ډېر زیات وي، لوړ به وي. اوس چې ګلوکاګون ډېر لوړ دی، ګلوکاګون څه کار کوي؟ د ګلوکاګون مهم کار دا دی چې لیپیډ لایز دی. صحیح دی. د انسولین مهم کار دا دی چې لیپیډ باید لایز نسی یا لیپیډ باید تجزیه نسی. که لیپیډ تجزیه سی یا لایز سی د لیپیډ څخه چې شي په لاس راځي موږ ته چې شي راوځي فری فیټي اسیډز. فری فیټي اسیډز د دې یو ګډ نیوز دی، یو بیډ نیوز دی. په اصطلاح یوه فایده ده یوه تاوان دی. فایده یې دا ده چې د دې فری فیټي اسیډ څخه د ډایبټیک ناروغ د انرژي په حیث استفاده کوي، اما تاوان یا بیډ نیوز یې دا دی چې دا خپله بیا په وینه کې څه شي جوړوي؟ کیټونز جوړوي. کیټونز. دا کیټونز بیا څه شي کوي؟ اسیډوسیس رامنځته کوي. ګورئ ډاکټر صاحبان اسیډ بیس بیلنس چې دی هغه سم وایاست، ځکه چې اکثره ډاکټر صاحبان د اسیډ بیس بیلنس څخه په منډه وي، په ځغاسته وي، ځکه چې دا یو کمپلیکیټډ ټاپک دی. انشاءالله دا موږ په آینده ویډیوګانو کې کور کوو. خو د اوس لپاره فری فیټي اسیډز دا چې دی خپله کیټونز جوړوي. کیټونز بیا څه شي جوړوي؟ اسیډوسیس رامنځته کوي. صحیح. په ډایبټیک پیشنټ کې خصوصا ټایپ 1 ډایبټیز پیشنټ چې DKA لري، په DKA کې دی هغه میکانیزم سره اسیډوسیس ته ځي. صحیح. بل یو دا خو لیپولایسیس و، بل پروټیولایسیس. ګورئ ډاکټر صاحبانو د دغه شخص په وینه کې چون انسولین نشته نو ګلوکاګون ډېر کار کوي نه. ګلوکاګون چې کوي پروټین لایزوي، د پروټین څخه چې شی موږ ته په لاس راکوي انرژي چې دې ته خپله څه شي وایي ګلوکونیوجینیسیس. صحیح. غیر کندي موادو څخه کند په لاس راځي یا د نان ګلوکوز کمپاوند څخه ګلوکوز موږ ته په لاس راځي. نان ګلوکوز په دې ورته وایي چې دا پروټین دی د دې څخه ګلوکوز راوځي. بل چې دی ګلایکوجینولایسیس دی. په لیور کې چې څونه ګلایکوجین ذخیره دی هغه نور باید د لیور څخه راوځي تر څو موږ د چی په حیث استفاده ځینې وکړو، د انرژي په حیث استفاده کوو. بل وخت موږ ذکر کوي چې دا ګلوکونیوجینیسیس دی. دغه په میټابولیزم کې لایپولایسیس، پروټیولایسیس، ګلایکوجینولایسیس او ګلوکونیوجینیسیس شامل دي. یوه بله مهمه خبره دا ده چې په دا شخص کې ویټ لاس هم موږ لرو. تاسو په کتاب کې وګورئ ویټ لاس ولیکلی. همدغه ویټ لاس دلیل دا دی چې په د په وینه کې د ډایبټیک پیشنټ په وینه کې لیپیډ لایز کېږي، پروټین لایز کېږي، ګلایکوجن ټول لایز کېږي. دا خپله څه شي دی؟ دا لارج مالیکیولز دی یا غټ مالیکیول. دا چې لایز شو د ده وزن څه شي کېږي؟ کمیږي.